دا اول زما یو زوی وش پارس کلن ده هغه یې نیولی و هغه بس یو ورځ دوه ورځ تبه و مری درد کولو سردرد و ډېر حالت یې خراب و خو مونږ ډاکټر ته یو ځل بوتلو هغه ویل چې هېڅ خبر هم نشته او دوایي ورکړه ورته ویل چې دغه دغه دې سره به آرام شي دا لږ یو دوه ورځې نور هم چې ووتلې بس دغه کې مونږ بیا حالت ډېر خراب شو او ډاکټر سره مې ارتباط ونیولو او مخکې سره مې بوتله ورته هغه چې بومتله چې وی کتلو شفاخانې سره ارتباط ونیولې سیده شفاخانې ته لاړ شي چې بیا حالت صحیح نه دی هلته چې لاړلو بس چیکپ یې شروع شو چیکپ کې وویل چې دا دا لږ کورونا لري بس هغه کې دوه درې ورځې وو خو هغه نه دوه درې ورځې پس بیا یې دغه کوما حالت ته لاړو اووه ورځې کوما کې وو ایا خو شوې چې زوی هم چیرته په دې ویروس باندې اخته شوی و چې نور نه ولا دا د باندې ډېر زیات وتلی و دوستان یې او ډېر به ګرځېده د هېڅ کور کې به کې نه کې ناستلو د ورځې خو به ټول ورځ د باندې و هلکانو سره و نو هېڅ هغه هم نه پوهېږي او موږ هم نه پوهېږو چې بیا کوم ځینې اخیستی دی خو بیا د هغې د مریضي نه درې څلور ورځې پس موږ یې هم ټول ونیولې و زه یم او درې زامن مې دي لور مې دی خزه مې ده او زمونږ زما یو ما د زوی خزه ده د هغې یو بچی دی دغه ټول یې بیا ونیولې و د درې څلور ورځې پرته ستاسو زوی تاسو ویلي چې شپاړس کلن دی اکثره خلک دا فکر کوي چې څوک چې د جسمي لحاظ غښتلي وي نو هغوی ته کرونا ویروس تاثیر نه کوي تاسو دغسې خلکو ته څه ویل غواړئ نه دا خبره صحیح نه ده هر څوک دغه مرض اخیستی شي او یو دا خبره ده چې صرف مونږ د ډاکترانو نه واورېدلو چې څوک دا جسمي حالت یې لږ صحیح صحت یې صحیح نو هغه باندې لکه تبه غوندې راځي او لږ فشار ورکوي او داسې مرګناک نه وي چې مړې کړي او یا یې ختمې کړي او چې څوک لږ مریض وي یا د یا عمر یې ډېر زیات وي ضعیف یې ډېر زیات د پنځه شپېته نه او یا کال نه بره وي هغوی ته بیا خطرناک دی ځکه چې دوه هفتې دا مرض وي او هغه ته ځان نه شي ټینګوی څه احساس کوو د دغه ناروغۍ په دوران کې څه دردونه هم درلودل که لږ دردونه حوال دوه درې ورځې څلور ورځې مری دردي بیا هغه نه وروسته ټوخی شروع کېږي تبه شروع کېږي اسهال دی په کې دغه شی نه شروع کېږي نو دا تبه بیا ډېر خطرناک وي تبه یې داسې تبه وي چې انسان ورته ډېر مشکل دی چې ځان ورته سړی ټینګ کړي او هماغه خلک ورته ځان ټینګوی شي چې څوک د بدني قدرت یې ډېر زیات وي او زما زوی خو نه پوهېږم چې هغه باندې خو ډېر بد حالت راغلی و چې هغه کوما ته تللی و هغه باندې خو ډېر سخت تاثیر کړی و دا اجتماعي فاصله اخیستلو په هکله تاسو د دوستانو سره تګ راتګ کوو په دې دوران کې که نه نه تګ راتګ خو بیخي نه وو مونږ ته ډاکټر ویلي وو چې تاسو قرنطین یې کور نه موځئ او که تاسو ووتلی نور خلک هم نیسي او ښه خبره دا ده چې کور کې پاتې شئ او چا د تلیفوني کانټاکټ مونږ خلکو سره وو خو هېڅوک هم زړه نه کولو هېڅوک به هم نه راتله مونږ ته ټول خلک به یارېدله زمون فامیلونه افغانان یا لنډیانو زمون دوستان د یو بم نراتل ټول به یریدل او چا چې به ستم کولو مونږ ته ویل چې دغه درزم یا غم شریکی به را سره کولو تاسو نور خلکو ته افغانانو ته په تیر څه سپارښتنې کوي چې څنګه باید احتیاط وکړي د دې ویروس په وړاندې د افغانانو ته دغه درخواست زما د طرف نه چې دغه خبرې دې ټوکی ونه ګڼي دغه خبرې دې همداسې ونه ګڼي چې یاره هېڅ خبره نشته دا ډېر غټه خبره ده او د باندې مه ګرځئ او بیرون ګشتي بند کوئ او ټول کورونو کې کینئ د دې نجات صرف کورونو کې کینئ بس خلاص